جیوینه کې درواسي جیوینه کدن دبن جبال افرخانه کې د چن بالا افرخانه کې دن ا و شو تفګرا بر پرسن یې کینین پاراسنا گلیه پګې لګل بر پرسن رژیمه به سرپرشتي یو ک روسي او یو کې به ارمان جابه داوي کرنا الوزي د ناورا رژیمه هزن کوردیده له بازاره حسکه پشتيج وینا بالافرخانه اقام شلوې ګولګوري اګاهيان علي مملوک نو نرتي ا رژيم د کر او ریدور خلیل او عبدالكريم صاروخان وکابر پرسين ريفابريا خسر حاضر بون پشتي ویجوینا به انجام هات ديار کرم ګوچوینا کنو د ناورا هر دو عالیاندا له بالافرخانه حمیمی یا لازقیه هر وه سرپرستی ک جنرال ان روسي لدار کته جدراکې نذیره وبریه خو سر جبهاره اقام شلو راګاند ګوشانده یو بر پرسنلجګری او سیاسي د پېشي اوانده فرمانداري غشتي یو یکینن پاراسناګل یپګي سیپان حمو او بردف کې په ګیرې دور خلیل جبال افرخانه اقام شلوې ګهشنه بالا افرخانه حمیمي یا لازقيه دالګل بر پرسنارت شاريژيم او جنرال ان روسي بجون او دی وینا غرتي جاليې سره کې د سپیشخري انشتمنيه کورده او اندامه انجمناګل انجي مجلس الشعب عمر اوسه هات تکسرنه اوسه د هفت پیوینه کې د لګل روزنامه الوطن یعنی زیرجيمه د خوشي او باوري خوا دربارې بدوي کرنا الوزيا د ناور هر دو عالیاندا نشانه او ګوت ګونهار رژیم یو پګي لحميميم د ژوند او د روش آرام به او وقره وکبري علیګری رژیم او هغې اني زمان اگر بست نه هدا نوبره هر دو براین هفته چیدبه او رژیم یو پګې حوالن یو خندق له دجی ترور نه دوار میدانی ده بریا چندم جمیرانو لګوري اغاهیان او ژوند حمیمین به داوی بو